بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سیکنډ لاین اف ډیفنس کې مونږه خبره شروع کړل. د دې نه مخکې تاسو ته په سیکنډ لاین اف ډیفنس کې سیلز مختلف خلیې هغه خلیې به مونږ له مختلف پیتوجین وژل پاک مطلب نیوټروفیلز مایکروفیج او نیچر کلر سیلز مطابق مونږ ویلو کنه. د دې نه بعد بیا په دې فوجي سیستم کې په سیکنډ لاین اف ډیفنس کې زموږ اوس یو خاص قسم بل فوج دی چې د هغه فوج نوم زموږ سره دی پروټیکټیو پروټین. دا داسې پروټین دی زموږ په دې جسم کې جوړي چې دا هم ایز ا فوجي یو ایز ا دفاع دپاره دیو مطلب قرباني ورکوي او زموږ د دې جسم دفاع کوي د جراثیمونو یا بار د راتلونکي پیتوجین نه. دا پروټیکټیو پروټین چې کوم دی مطلب حفاظتي پروټین دی، داسې پروټین چې هغه زموږ د جسم حفاظت کوي د بار نه د راتلونکي دشمن نه. دا پروټین بیا زموږ سره په دوه قسمه یو ته وایي کمپلیمنٹ پروټین یا کمپلیمنٹ سیستم یو شی دی او بل قسم پروټین زموږ سره دی انټرفیرون. نو ګورئ دا کمپلیمنٹ پروټین چې کوم دی اوس په لکه سپوز دا زموږ سره پروټین دی، نو ګورئ دا پروټین دی چې دا پروټین اوس په جسم کې دی په کوم ځای دا په کوم ځای کې جوړېږي مونږ به د دې هغه ځایګۍ ولګورو بیا کار څنګه کوي او دا بیا جراثیم څنګه وژني هغه پکې خیري خبره کوو. نو ګورئ دا کمپلیمنٹ پروټین چې زموږ سره دا خصوصا زموږ سره په لیور کې زموږ چې کومه اینه ده لکه فرض کا دا زموږ اینه ده، ټیک ده، دا زموږ اینه ده. نو په دې اینه کې دا پروټین جوړېږي دا کمپلیمنٹ پروټین. د دې نه علاوه بل مایکروفیج هم موږ ویل مایکروفیج د دې نه تېر لیکچر کې موږ لکه دا زموږ مایکروفیج دی. نو دا مایکروفیج هم زموږ سره ده لکه فرض دا مایکروفیج دی، نو دا زموږ سره دا کمپلیمنٹ پروټین جوړوي. په دې مایکروفیج او لیور کې چې کله دا پروټین تیار شو نو دا به بیا بار ته راوځي د جسم ته زموږ بلډ ته به راوځي د دې لیور نه او د دې مایکروفیج نه. لکه فرض کړه دا زما سره وینې رګ دی او د دې نه دا راله دلته د دې نه دلته راله، نو په دې وینې کې زموږ سره دا کمپلیمنٹ پروټین ښه په څو کې ګرځي اوده مطلب دا دی چې دا په ان ایکټیو فارم کې زموږ سره زه دلته لیکم په څه حالت کې دي ان ایکټیو فارم کې، مطلب دا اوس داسې حالات کې دي چې دوی څه کار مار نه کوي. دوی به کله کار کوي، دوی به د کار قابل کېږي کله به موږ له د بار نه راتلونکي دشمن څخه فایټ کوي هغه به وژني. هله چې کله د په خوا باندې څوک تېر شو مطلب جراثیم بکټیریا ګنه او داسې دا اټیچ شو داسې ولګي مطلب یو سړی اوده دی او راغی څوک څه ټچ راغی نو بس بیا که دشمن یې بیا پرېږدي نه هغه خبره ده اکټیویټ کېږي به هله کله چې دلته پیتوجین راغی داسې اټیچ او دا یوه خبره زه یاد ساتئ چې په دې کمپلیمنٹ پروټین یا په کمپلیمنٹ سیستم کې خصوصا چې دوی څوک ټارګټ کوي که نه هغه به زموږ څه بکټیریا وي، بکټیریا زیات تر دوی راایسارئ او بکټیریا به دوی وژني. دا خبره اوس هم یاد ساتئ. ښه جناب اوس مونږ د دیو خبره یاده کړه د کمپلیمنٹ پروټین یا پروټیکټیو پروټین. دا خبره کوم په دوه قسمو باندې دي کمپلیمنٹ سیستم او انټرفیرون. نو په دې کمپلیمنٹ پروټین یا کمپلیمنٹ سیستم کې چې کوم پروټین هغه جوړېږي په کوم ځای کې هغه چې جوړ شي بیا به ځي چېرته په لیور په مایکروفیج کې جوړېږي او راځي بیا دغه ته وینې ته په وینې کې به دا اوده مطلب ان ایکټیو فارم کې وایي. نو چې کله پیتوجین دا اټیچ شي دا به اکټیو شي مطلب د کار کولو قابل وشي بیا به دا جراثیم خصوصا بکټیریا وژني. څنګه به وژني لیټس سی. ګورئ زموږ سره چې کومه دا زه به دا ویم زموږ سره دا پروټین دی ټیک ده. دا زموږ سره پروټین دا پروټین زموږ سره په دوه طریقو باندې کار کوي. یو په دوه طریقو باندې یو ته کلاسیکل پاتوی وایي کلاسیکل پاتوی او بل ته مونږه الټرنیټیو پاتوی وایو ټیک ده. نو په کلاسیکل پاتوی کې دوی څه چل کوي په الټرنیټیو پاتوی کې وروسته خبره کوو. لکه فرض کړه دا زموږ جراثیم دی بکټیریا ده، دا څوک دی دا زموږ سره بکټیریا ده او په دې بکټیریا باندې دا تور زموږ سره انټیجین دی، په دې بکټیریا د پاسه انټیجین دی او دې انټیجین بس دلته کې دا شین کلر چې زموږ سره دا ښکاري ده دا چې دا وای شان شکل جوړ کړی ده دا زموږ سره دی انټي باډي زموږ د جسم خپل انټي باډي ده. په هر حال دا بکټیریا د بکټیریا سره انټیجین دی، انټیجین سره انټي باډي مله شوه نو دې کمپلیکس هم څه وایو دې کمپلیکس ته بیا موږ وایو انټیجین انټي باډي کمپلیکس. ښه یې واورئ انټیجین انټي باډي کمپلیکس.
دا جوړ زموږ سره درې شی دي په انټیجن انټي باډي کمپلیکس زموږ سره درې شی دي بکټیریا پس انټیجن انټیجن پس بیا انټي باډي انټي باډیز پس به زموږ سره دا کمپلیمنٹ پروټین 1 خلی کمپلیمنٹ 1 کمپلیمنٹ 4 کمپلیمنٹ 2 دا ټینشن بده کې نشته دا د ډیسکوري په لحاظ سره دا نمبر ورکړي بهرحال دا زموږ سره کمپلیکس دی انټیجن انټي باډي کمپلیکس جوړ شو د دې سره اوس یو پروټین اٹیچ شو پروټین کمپلیمنٹ 1 پروټین سره اٹیچ شو ا سپوز دا دې سره اٹیچ شو چې دا اٹیچ شو دې طریقه باندې چې پروټین د بکټیریا تباہ کړي دي موږ کلاسیکل پاتوي وایو څه شي کلاسیکل پاتوي چې هغه انټیجن انټي باډیز کمپلیکس به جوړ شي هغه نه بعد د دې پروټین جوړ شي پروټین موږ د بکټیریا څنګه تباہ کوي ګوره وتا دا پروټین د سره اٹیچ شو دا به اکټیویټ کی د C4 ګوره C سوګ د کمپلیمنٹ پروټین دی او دین علاوه مخکې خبره بل وره دا خبر ما ونه کړه دا کمپلیمنٹ پروټین دی کمپلیمنٹ پروټین مزول کوم دا کمپلیمنٹ پروټین تقریبا 20 نه والا د 30 قسمه پورې پروټین دي 20 to 30 types of proteins هم په جسم کې جوړیږي دا اوس یاد ساتئ دي C1 C4 اکټیویټ کوم C4 به C2 اکټیویټ کی او C2 به C3 اکټیویټ کی د دې څخه پورې دا خبره وشوه چې موږ کلاسیکل پاتوي وایو چې دا C3 دلته راشي C2 C3 جوړ اکټیویټ کوو نو C3 به بیا په دوه کې تقسیم شي په C3A کې او په C3B کې د دې B نه څه مطلب بایندینګ مطلب دا C3 پروټین نه دی زموږ چې کوم دا جوړ شو دا به زی او دلته به د بکټیریا سره اٹیچ کیږي او C3A مطلب اوی دا په سایډ ته لاړ شي نو کله چې دا C3A پروټین دی کنه کمپلیمنٹ پروټین دی چې دا راغی دلته کې زموږ څخه خاص خوري دي میسټ سیل او ته میسټ دا زموږ څخه میسټ سیل دی او د څه په څو کټی شي د څه په اٹیچ شي دا C3A او چې د څه د کله اٹیچ شو نو دا به اکټیویټ کی سټیمولیټ به کی داخلي نو دا به بیا زموږ په انفلمیشن کې انفلمیشن په ټیکولو کې مدد ورکوي انفلمیشن به کی انفلمیشن څه شي رضا تاسو د انفلمیشن مبارک سره خبرونه کوم خو دومره یاد ساتئ چې C3A راغی د میسټ سیل سره اٹیچ شو او دا زموږ سره انفلمیشن کاس کې دلته کې بیا زموږ سره C3B نه C3B دا چې کوم C3 ډیوایډ شو په دوه کې C3A او C3B کې C3B راغی د بکټیریا نه ځان چاپ یې راغو بکټیریا پورې اٹیچ شو دا بکټیریا ده دی C3B دا اٹیچ شو د پروټین دی نو دا په دې باندې یو ټیګ یو نښه یو لیبل په ولګي او بس میکروپیج دا اوس میکروپیج ته پته ولګي دا چې دا کم کس په دا C3B چې په دې کم کس باندې اٹیچ دا کس خطرناک دی دشمن کس ته راغلی او دا د بکټیریا بدا میکروپیج بولی دا بکټیریا به وخوري نو یو په دې طریقه باندې پروټین موږ دا بکټیریا مړه کړه مطلب دې پورې دا اٹیچ شوی دی او دا پروټین خو زموږ سره د میکروپیج پیژني کنه چې دا زموږ د دې چیز خپل حصہ ده نو دوی ته پته وي چې چا پورې اٹیچ دا کس نیولې مطلب اتکړو کې نیولې راوس دا به دا وخوري دویم C3 پروټین موږ څه کار وکړو چې کله دا C3A جوړ شو راغی دا د میسټ اٹیچ شو میسل د امپلیمیشن کې بیا کردار ورکړي سب ان شاء الله امپلیمیشن کې وایو د دې نه مخکې دا خبره زه تاسو ته بیا کوم لږ ته بیا وګورئ دا کمپلیمنٹ پروټین چې موږ له درې کار کوي کمپلیمنٹ سیستم موږ له درې کار کوي کاز لایسس لکه د بکټیریا د خلیه نه بکټیریا د خلیه دې ته وګورئ دا زموږ بکټیریا خلیه دا خلیه موږ له لایسس تبو ورول کی څنګه به کی هغه به کوم انډیوس پیګوسایټوسس دلته کې پیګوسایټوسس ته وایي دا میکروپیج خوري چې کله د بکټیریا خوري دې ته موږ پیګوسایټوسس وایو دوه کار شو او هیلپ ان انفلمیشن د کمپلیمنٹ پروټین درې کار دي ګوره هیلپ انفلمیشن دا وشو چې C3A جوړ شو C3A راغی د میسیل سره ملاو شو میسیل به اوس موږ له انفلمیشن کې مدد ورکوي دویم عادت چې انډیوس پیګوسایټوس دا پیګوسایټوس شو کنه د C3B په مدد سره پیګوسایټوس شو مطلب پیګوسایټوس څه ته وایي چې کله میکروپیج چې کوم خوراک کوي د بکټیریا یا وایرس یا پیتوجین چې راغلی خوري دغه پلاس ته موږ پیګوسایټوس وایو نو دا موږ له پیګوسایټوس انکریز کې سیوا کوي دغه بکټیریا په ستغلې بلې ولګي او میکروپیج خوري ته پته ولګي دا مطلب دشمن سره په ځای ټیسټ دي دا به زور خوري پیګوسایټوس به کاز لایسس ته وي خولي د دیوال بس خولي بس ماتيږي ګوري دا C3 چې کله درغه دلته خو C3 د لګن دا دلته خو دلته په دیوس په دا C3 C5 اکټیویټ کی C5 بیا C6 اکټیویټ کی C6 نو بیا C7 اکټیویټ شي C8 او C9 نو دینه باندې یو ستن ونه کې جوړ شي ستن نیډل ټایپ شي باندې جوړ شي دا
دا ما جوړ کړی دی. د دې پروټین نه به داسې یو نیډل غوندې شی جوړ شي او دا نیډل غوندې شی به په دې دغه کې بکټیریا به د دیوال کې ورننوځي. نو په دې کې به داسې سوری غوندې کې لکه سپوز دا زموږ سره پکوړی ده او په دې پکوړۍ کې مطلب موږ اوبه اچولې دي، ټیک ده، اوبه دې پکې او دې نه موږ ستن ورکړه، نو چې ستن مو پکې ورکړه نو دې نه به دا هر څه بار ته راوځي. نو C5 C6 C7 C8 C9 کمپلیمنټ پروټین یو شی جوړ کړي چې هغه ته موږ د نیډل ټایپ شی وایو. دغه نیډل ټایپ شی به په دې خولې به د سیلوال کې ورننوځي او خولې به لایسنس کوي، رپچر کوي، شلی وي، نو بار ته به دې د هر څه راوځي. ګورئ اسانه خبره ده، په دې کې دومره څه ګران نشته دی. دوباره د ریویو ته وګورئ. زموږ په سیکنډ لاین او ډیفنس کې اوس یو خاص قسم موجیان وایي چې پروټیکټیو پروټین. زموږ په دې جسم کې داسې څه پروټین چې هغه زموږ په ډیفنس سیسټم کې د جراثیمونه یا د پیتوجن نه د بچ کولو اهم کردار ادا کوي. دا پروټین زموږ سره په دوه قسمه باندې دي، یو کمپلیمنٹ پروټین دی، کمپلیمنٹ پروټین، او بل انټرفیران پروټین. انټرفیران پروټین به بیا وایو که خیر. کمپلیمنٹ پروټین زموږ سره د 20 نه 30 قسمه پروټین زموږ په جسم کې دا جوړیږي په اینا کې او په دې میکروپیج سیلز کې جوړیږي. دا چې کله په اینا او په میکروپیج سیل کې جوړ شو نو دا د دغه ځای نه راووته، بلډ ته راووته او په بلډ کې دا پروټین ګرځي. په کوم حالات کې؟ ان اکټیو فارم حالات کې. دا به کله اکټیو کې چې کله د دې جراثیم اټیچ شو یا او دا مې ته ویل چې دا خصوصي په بکټیریا باندې د بکټیریا خلاف دا کمپلیمنٹ پروټین خصوصي د بکټیریا خلاف کار کوي. بیا دا کمپلیمنٹ پروټین په دوه طریقو باندې دا یو جراثیم وژلی شي. یو ته کلاسیکل پاتوی وایي، کلاسیکل پاتوی دې ته وایي چې دا بکټیریا د بکټیریا سره انټیجن دی، انټیجن سره انټي باډي ملا شو، انټي باډي سره بیا کمپلیمنٹ پروټین 1 ملا شو، کمپلیمنٹ پروټین سره بیا کمپلیمنٹ 4. بس دا به دا اکټیویټ کی، دا به دا اکټیویټ کی، دا به C3 اکټیویټ کی. C3 به بیا په دوه کې تقسیم شي، C3A C3B. C3A به ډایرکټ لاړ شي د میز سیلز به ملا شي، میز سیل اکټیویټ کی، هغه انفلیمیشن شروع کی، کلیر ده. او C3B به لاړ شي د بکټیریا نه چپ چاپیره شي، هغه به سپاټیج شي، یو لیبل به پې ولګي، نو میکروپیج ته به پته ولګي چې دا دشمن کس دی، پات کړو کې راوستي ډزه به وخوري. یو خو په دې طریقه باندې بکټیریا ختم شو، فیګوسایټوزس وشو، انفلیمیشن کې دلته دا کار وکړي. او دریم لایسس کوي، دلته کې دا C3 به C5 اکټیویټ کې، C6 اکټیویټ شي، دا ټول اکټیویټ دا به یو نیډل ټایپ شی جوړ کی. هغه نیډل ټایپ شی به د بکټیریا په سیلوال کې ورننوځي یا به رپچر کې وبېشلي، دې کې چې څه دی به راوځي ټول بکټیریا تباه او برباد. نو زه امید کوم تاسو به دې شارټ ټاپک باندې پوه شئ. انشاءالله په بل ټاپک کې به انټرفیرنس سټډي کوم. تھینک یو، الله حافظ.